Chichi. No, no, no. Oh. Yes, yes. Excuse, tema që holk. Gigi, Gigi. Ta të mem që holk, tema që duamit. Të daj waka, stasë location zmanë su khuash. No. Ma të kam s'kam daj si Washington gundi daj luj zaj që përki swimming pool hi or nor daj si dagaj. No. Sorry. Be zë inshallah telefon dërkom. Të daj waka, excuse me, jo bëll telefon. Gigi. Khabar adat chi mushta lulu guardiani pakar di na gathi bangle oh ho is a telephone dar kom please wait for me yes wait wazan ma dak wazan khabar na kom wait yani intezar wak ji ha no ma tata weli chi hali road chi dai tata laj nazde privasi بالکل زپخپله بنگلا کیم بالکل بالکل جی گل یس اوکے زس تا انتظار کوم یس ہولڈ می یا بالکل ز پر گیٹ باندې و انشاءاللہ یس یا بته دنا ناراض اوکے اللہ حافظ ستا بنگلا کمد ہے خوش مشکور دی پاسل کی دلته یو پارتی را روانه ده گرنجو بینا؟ جی تا دلش پا خواست، ما تلار راک جی شه، وز دارا وشه، دا چیش پارتی را روانه ده؟ دینر پارتی، لنچ پارتی، بریکفاس پارتی، داغا پارتی نده گرنجو بینا، کم پدی پارتی ده چیر ستا میلمانه را روان دی یعنی مطلب میلمه دی را روان دی یعنی میلمانه را روان دی نو آقا پا کچن کی کشینه و ولی چی شانو که دلتا ولی دی چوک نو دیر خواب بده کی او تا شه خبری چی در انداری دستارنگ مسکین غریب او ستری خلق ندی خوش نو پاسل کی یو فیلم ساز را روان دی داغا دا پار یو فلو فیلم جوڑه دل پکار دی زی غارم چی فلو فیلم دی سر تر اشتی آوائی جی از دا وایم چی پا دا فلو فیلم کی ز تا کٹ گوڈ شاٹ گوڈ سین رومانٹک ز دا غارم چی تا پا دی فیلم کی ز ہیروین واخلا ہاں بس ٹیک دی مجھ باغا تا فل ہر کلی وایو What's the meaning of her full her color? Matlab, welcome, come on, khushambit. Saida, samata, tik da. Ho, yuva khatra da. So? Da film bayat chi, flop si, hit na si. Aga bia wuli? Wuli chi, director, khpal black money chi di, white kabal. Rinju bina. دا فیلم با زلی کم پا کلمی خود مشکل ده زما ده پاره یا زما ده پاره ولی چی دا فیلم با هیت سی نو دایرکتر بیسیت زه اور فیلم ساز دا غواری چی یو فلو فیلم ورک گران جو بینا هاگا بیا ولی محمد ولی حبیب ولی خلق دی ولی پدبر دی ولی نو نور نیم پا خبر خوزد دونی خبری ما لو فیلم لکن چی دی آغا دیر مشکل ده اور هیت فیلم چی دی آغا لکن دیر آسان دی لطو درو فیلمان از سڑی واقلی دوی دری سیڈیانی زی دلی دوری نو فیلم جوڑا والا ایسی اما برنجو بینی چی دی ما تو گورا تاتا زا هیرو نشکارا تا خپل پا فیلم کی ما هیرو واخ اکا ما تا هیرو واخست دلی نو فیلم خو هیت سو فیلم ساز با ستاپس گلن جو بینا فیلم ساز همیش تاپ بیشی دا فیلم ریٹر دا پر چه کول پا کار دی او ہو رزی ظاہر خبر دا یو سو کاغذان او یو پین گلن جو بینا زبستا دا پار چای جوڑ کما
بیا خو زه هیرو جوړېدای سم او یقینا ته به هیرو جوړ سې بالکل د جوبې نه زه به تاله ګرمي ګرمي پکوړې پخې کړم په یو منټ ته یې هیروین جوړېدلای سې تا ګور تا صلاحیت دی ګور اچھی زموږ خدمت وکړي نو دغه سمر دغه سلا سړی ته ملاوي شي جی ښه دی زه به دی وکړم ستا د پاره په شامي کباب جوړ ښه دی جی ثانک یو صحیح زوم در هله سره راشه ما په خدای کا شیخ وړلې دی سم ده صحیح دی ټیک دی شش کارم خو بشتان ملش وجده دی د بابر سه بابرش کار خیر نن سبا په فلمان کی یاسیم غټ غټ بشتان ایرو گانیش دی سلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مسی ستړی مسی سال راسی جی ز جی جی تاسو راسی دلته کښینی جی کښینی جی ز فلمی هیرو شاویز خان یم څنګه ښکارم زه تاسو څه کوئ دا موږ چاته نه دی ویل چې تا پیسې راوړې دي تاسو څه خبر سو چې ما بینک لوټ کړی دی او ما څه پیسې را سره دي او څه خپل خیر و تاسو کښېنی پلیز جی ما خو د فلم نوم لا سوچو کی کښېنی ریلیکس ما خو فلم نوم لا سوچو کی سنوم دی شمشیر ڈاکو جی د فلم نوم دی د فلم نوم دی د فلم نوم دی زه تاسو ته خپل ډایلاګ وایم جی بالکل شمشیر ڈاکو جی سر تاسو کښینی تاسو پلیز ډایلاګ واوري ډایلاګ ډیلیوري شمشیر ڈاکو جی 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 سر تاسو کښینی پلیز ډایلاګ واوري شمشیر ڈاکو جی سر تاسو کښینی ډایلاګ واوري زما ډایلاګ تصویري جی تاسو مې اس خبر سره ډیر غټ هیرو یا ما او واوري جیو دا د نوټو ډاک بریف کیس ما ته راکا کنه زه به اوس پولیس راو بولم او تا به په حواله کما دا ته څه وایې ډایلاګ څنګه ډیر خطرناک ډایلاګ تا ته زه هیرو ښکارم ها بالکل هیرو سپر هیرو سپر هیرو رنداری رضیا خاله گڑن جو بینا راسی زسلاک سو ما پا فلم کی تاسو کشینی پلیس سب کور دی پر سر خستی رضیا خاله داوگور سوک را غلی دی شاویز ما تو خو یو سم دم انسان شکاری او خونو ما کلو ولی چی جن دی دا سوک دم جی دا زمج رضیا خاله شاویز ته په یو ښه انداز کې زما تارو پر سر وکړه چې زه یوه ډېره شایسته او عظیمه رایټر یم عظیمه؟ رضیا خاله تا خپل نوم د رضیې څخه عظیمه کښېښوئ شاویزا بالکل بے وقوف ہے زما مطلب دادی سلوا نہیں ہے زما مطلب دادی سی پسر کی دی یہ وزر مزغ ہم نست تے دل شپا خاص ز خپل کر خپل جی نو فلم سا سا ز یہ ورائی ٹھرے ما جی جی بالکل او ٹھیری شست شست کہانیاں نی لکم ک تا سو خپل فلم پ ما باندی ولی کی نو ز پتہ ستا ڈیرا شستا کہانی تر کم اغه با ہٹ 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 مطلب سپر ہٹ ولی لچ بالکل ولی اوهو رضیا خاله دی سپر هیٹ نه بلکې فلاپ فلم جوړون غواړي فلاپ شاویز چې زما نوم په دې فلم کې راسي نو حال ریډي ودا فلم فلاپ سي او آی سی جی تاسو کښینئ جی بالکل نو ته زما ستوري واوړه مطلب د فلم ستوري زما څنګه لیکل کېده کہانی سے دا ترا دا سی یو ڈا کوئی ہاں کلا تلتا پٹ سی کلا حلتا پٹ سی کلا تلتا پٹ سی مطلب می دا دی سی ہا خیر پا یو کور ننوزی جی تاسو بیا ولی ولارس تاسو کشین جی جی پلیس نو ہاں پا یو
کور نه نوزي ته خبري سي هغه کور د چا دي زه څنګه خبرې دیسم چې هغه کور د چا دي مطلب دا دی چې هغه کور د یو سایډ هیرو دی مطلب دا چې هغه زما کور دی جی بالکل هغه ستا کور کې دیسي جی نو بیا دا سی وسی سی هجانک دا هغه کور بیل بجاو سی دا ویری سر ڈاکو ولار سی بیا کشی بیا ولار سی بیا کشی تای سویل غارست زر کوئی خالا پا دا پرا سٹوری کی ہیروین نا رازی نو پا دی کی بیا ہیروین نا رازی ٹھاک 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 شاوزی تا حل تو ادھرے جا رنداری چپکا ما تو رندیار ما وایا ما تا میڈم صاحب ڈائریکٹر صاحب تا سو گوری ما سردا پڑھو نے خوان کئی کدا خوان نہ کئی نو بطور پڑھو نے خوان کئی کب بطور پڑھو نے خوان نہ کئی نو بطور پڑھو نے خوان کئی خیر انن سبا خو ہیروئن تو حالم پڑھو نے ضرورت نستا سل چاخه پڑھو نے نہ پسر کئی خیر کتا سما کدا راو شوی تا سو پما باندی سو گانی پکچرائز کوی څه مطلب دی او هو مطلب مې دا دی چې نن سبا سونه هم هیروئین دي نه هغه د کاس له مخ کې دا پښتنه کوي چې په ما باندې سو غانې پکچرایز کوي مطلب دا دی سونه غټي هیروئین وي هغه نه زیات غانې په پکچرایز کوي نورنداری زما مطلب دی میډم ته خو غټه هیروئین نه یې ته خو وڅ کوي یا لا په کوم لیونیانو کې پساوس څه دی وویل هو پلی ونی نو باندې هم یو غانا پچرایس او هو رښتیا رزی چې تاسو کوم غانا پلی ونی نو مطلب کم سین سی پلی ونی نو لیکي او پاره کې خو بتا تا هیڅ تکلیف یا هیڅ پرابلم خو منه نی یا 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 الله ته نه پردا وک تاسو کا بغل ځای کې پساو سو دې خرمان دې الله پلیز تاسو ودرشي شاویزا ورسته خوشاله خدای ته راولا خدای دپار داس ما لاسو ته وګوري مزه پلیز که تاسو لاړس ما به هیرو څوک جوړی تاسو شانی ما اوریدلې دي چې په داسې حال کې فلم ساز د هیروینې خبره پر مځکه نه غورځي نو ته څه ورته ووایه څه ورته ووایم زما مطلب دا دی په داسې حال کې ګانه هم شته ګډ ایډیا پرورو کې د قدمونه آشنا رو رو کې د قدمونه آشنا شرنګ د پانځې مې لمونه خبر وینا آشنا رو رو کې د قدمونه آشنا رو رو کې د قدمونه آشنا رنداری د زموږ د واس کار نه دی دای زی ګړنجو بین برا بولو او نه او ګړنجو بین یاهو یا ټن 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 او پر کور باندې کم عذاب را لای ز په سوزرلند زې تالنت زې خانو زې کې ولم څه مسله ده ګډ سین Oh, good situation, good location. Attack! Shaveza! take. Zabardast, very nice, very... Oh, briefcase! Tada briefcase ho maata rak. Khabardar! Briefcase achi last war naudi! Stadir loo khush kismati da chita za pa de film ki director waakhstaram. اوهو بالکل د سل فلمونه نه دي سوپر ډوپر هټ جوړ کړی دي سوپر سوپر هټ نه فلو فلمان ما جوړ کړی فلو اوهو بالکل ته دونه فلو فلمان جوړ کړی دونه فلو په جوړ کړی دونه فلو په جوړ کړی چې د په غلطي کې د واده مووی هم جوړ کړی دي نه هغه هم فلو سوی دي ستاسو مطلب څه دی هز ما مطلب دا دی چې دا ډیری پیسې لزان سرګرځه نو تا ته خطرم پېښې دلای سي ټکم لې دلای سي خونم نړې دلای سي مصیبتم پرابلمز از پرابلم
څه خطره څنګه پرابلم خطره تاسو ما فلم کتلې دي یو ما یو هالیوډ کې یو ډېر شایسته فلم ما جوړ کړي نو واغه ته اوسکر ایوارډ ملاو سو د فلم نوم دی د ډاکولر مان دي کتلې اوتا بسنګ کتلې هغه ته اوس پورې رلل شوی نه دی هغه فلم پر سینما نه دی راغلی هغه په ډبو کې دی بلکې د کور په المارۍ کې دی ته بسم الله وکړه موږ ته ایڈوانس راکړه یا الله تاسو ټول بغلفې بیکیست نه نه زموږ تلوار نه دی ته لږ ستړی معلومېږي بالکل جی ډېر ستړی لږ نه دی ستړی ما ته آرام ضرورت صحیح ده صحیح ده بالا زموږ کمرستا تلته ریسټ وکړه نورې خبرې به بیا بعد کې وکړو جی بالکل بالکل به خوښه ده ګړنجو بنا شانو ټیک وای فلم ساز سب ستړی دی دی بالا کمرې ته بوسه څه به آرام وکړي تی بده یو کی بیا با پما سراسی بلکې له ما سر بولاړ سی سامد ټیک دی صحیح دی بندل اف تھینکس راځي پما سی راځي درځي راځي دی بالا جالي مان می جنوی په میدان می ګډوي لکه بیڑے می پپشو دا ګنګری ویلکم ویلکم کم اون تھینک یو تھینک یو راجا دلبر دل ته یو څه آرام کو یو څه ریسټ کو ول چی ریسټ از دا بیسټ فار هیلت په پښتو کې مثال دی شه سوجي دا څوک دی موږ په دا کور کې اول وار دی جته څوک زه تاسو نه پېژنم تیز ما په کور کې اول وار ښکار کیږي تاسو څوک یاست ز شاویز خان یم فلم هیرو هیرو ریس ما جان تا خو یو ډاکو نه ویل دلې ډاکو ډاکو خو ما ډېر دلې دي په فلمانو کې په فلمانو کې یار دلبر ما ته خدای یو څه په پښه تړلې ښکاری اوس خو نو دوه صورتونه دي هو سر جی زه په خبر یم یو داستا صورت او یو داز ما معصوم صورت اور نور خنو خدای ګرد شکر وکړه او دلبر ما مطلب دا د دې صورتو نه دی ما مطلب دا دی یا خو په ډاکو دلت وی یا خو په دلت نه وی یا خو بس ما د کوټ په جیب کې وی او سر جی تم کله کله د یو شار خبرې کوي ګس از مجد محکمې نه ښکاری کله می فخر نه دی کړی فزار ایرو فلمیرو مسته یو ډاکو مطلب دی تا خو نه ویلی دلې سر جی ته څه خبره چې د ډاکو نو مطلب دی دا دی راغله ها شمشه ډاکو جوړونګ والا فلم ساز راغله دی او هغه زه هیرو اخستم په فلم سر جی کپا پلان کې مشته یو د ډاکو د گرفتار کولو یو سین راکی نو پای کې مشته پر سکرین ډیر شایسته مانیږي سیما تاسو دونه فوټوجینیک چهره لری تاسو کوشش ولنه کوي په فلم کې کار کوم د پاره یار خبر خود سولانی تی یار لیکن یو خبر ما ولید چې د ایرو ډیر عزت وی کاغه د ریډي والا سم یو پورت کی نو داغه پیسې نه ځنه اخی اکا ټماټر جن پورت کی پیسې نه ځنه اخی نو دونه عزت خو ته یال ریډي لری تاسو هر چی تھیلې ته ټماټر نه نه دا خبر نه اسی زمینه د ټماټر سیر پسو دین زبا سر جی ټماټر خو سمج د پاره موت دی سر جی هو شو یار ټماټر پور یاد را اوریندار جو یار چراتلې ټماټر به خام خار اوره تاسو دلته په کم سلسله کې راغلی واست یار راغلی خو مش په بل سلسله کې لیکن ته چې مولې دل د فلمان شوق نسو اوس به ته تاسو کې چې په فلم کې به مش تم کار راکې یار چې مېجم یو څه په سکرین راسو اوس تاسو ماته هیرو ویلې نو زه به ان شاء الله کوشش وکم خپل فلم ساز ته بوایم او ستاسو د پاره به یو شر رول زیو غواړم ډیر مې یار دلبر اوس خو مش کار اوس خو به مش دلی خامخه